بسم الله الرحمن الرحیم رازم متاسو تازنن بل ٹکنیکس دا کار کوم دا کم تخنیکونه چې تاسو ته کار کوم دا ډیر زیات مهم تخنیکونه دي. ګوره زیاتره کسان تاسو نبتا پختنی کی او دا ګوره اس بیسک کوشن نه دی. ګوره دا ډیر اډوانس کوشن دی. دا سوالونه دي چې ډیر مثلا چا کمپیوټر ساينس کړی یا بل څه دا نه پختنی کی دا سوالونه ښه او زیاتره کسان په دې باندې نه پوهیږي. دی هغه کمپیوټر ساينس هم ویلې خو دې شیانو باندې نه پوهیږي. بل کوشن چې تاسو نه زیاتره کیږي هغه دا ده چې تاسو ته خلک وایي چې هاو ټو کریئیټ ا فولډر with name awal con duom com 1 2 com 9 lpt 1 2 lpt 9 prn etc زیادہ کسان تاسو نه پښتنه کې شروع د سکارو کا تما ته دینم باندې فولډر جوړ کا لکه ګور کان پونم باندې یا کام 1 تر کام 9 پورې لکه کام 1 کام 2 کام 3 کام 4 کام 5 کام 6 کام 7 کام 8 کام 9 دې باندې فولډر نه جوړيږي. یا تاسو نه پښتنه کې چې ایل پی ٹی 1 ایل پی ٹی 2 ایل پی ٹی 9 تر دې پورې دې باندې فولډر نه جوړيږي. یا تاسو ته وایي پی آر این په دې باندې فولډر نه جوړیږي. ولې نه جوړیږي؟ دغه نمونه چې دا زموږ د سیستم نمونه دی. سیستم کې فایلونه دي او دا د هغه فایل نوم دی. نو په دې خاطر باندې دې نوم باندې موږ فولډر نشو جوړولی. اوس ګورې تاسو دا اگزامپل پریکټیکل کار کوم. دلته دا جوړ کوم لکشن دی. رایټ کلیک نیو ته لاړ شي فولډر واخلي ولیکئ کان سی او این جوړیږي. د سپیسیفای ډیوایس نیم از این وایلډ نه جوړیږي. یا تاسو ورته ولیکئ کام 1 جوڑیگی نہ جوڑیگی وہ لکھے کام 2 نہ جوڑیگی تر کام 9 پورے تاسو پدی نمبر نے فولڈر نہ جوڑو. یا ایل پی ٹی 1 نہ جوڑیگی وہ تو لکھے ایل پی ٹی 9 نہ جوڑیگی یا پی آر این نہ جوڑیگی. پس ددے چار سو شہر پکم طریقہ بان تاسو کول شی فولڈر جوڑ کئی رازم دے دا پارا اول څه کوم لیکمه. مثلا تاسو څوک وایي ماته کان په نوم باندې فولډر جوړ کړه کان خو به ورته ولیکئ کان دې ولیکو. هغه نه وروسته به کیبورډ نه بیا هغه مخکې تخنیک چې ما تاسو ته وښودو دا تخنیک ډیر ځایونه کې پکارېږي. آلټ به تاسو ونیسئ او 255 به پرېس کې انټر اوس وګورئ کان په نوم باندې فولډر جوړ شو که جوړ نه شو. بالکل جوړ شو. یا مثلا تاسو ته څوک وایي چې ماته کام په نوم باندې فولډر جوړ کړئ مثلا کام 1 کام به ورته ولیکئ آلټ 255 انٹر کلک کئی دا سو گو رہی صحیح شپا دسم کول شي تاسو مثلا دل تراغ لئی تاسو زدہ بیر تری نیم کوم دا پا کوم لکم اچھے اول لکم آلٹ 255 گو رہا آلٹ 255 پریس کوم بیا لکم کام 1 دسم کول شي مخ کے پریس کے یا روسا پریس کے تاسو کول شي پدی نم بانے سکے فولڈر جوڑ کئی آر یو نم بانچ تاسو فولڈر نہ جوڑی گی کمپیوٹر کے پدی طریقہ بانے تاسو کول شي فولڈر سکے جوڑ کئی گو رہا زدہ تاسو دا لکم answer خا اول بس چلو کئی alt first اول طریقہ alt plus صفر یو سلوش پیتا اور تو پریس کئی then type con سلش کام 1 ٹل کام 9 سلش ایل پی ٹی 1 ٹل ایل پی ٹی 9 اور پی آر این کورا آلٹ بہو نہیں سہی صفر یو سلش پیتا پریس کئی اگر نروس تب بہو لکھے کون کپ کان بان فولڈر جوڑے کان بہو لکھے کپ کام 1 بان جوڑے تر کام 9 پورے دا بہت لکھے ایل پی ٹی بان جوڑے ایل پی ٹی بہت لکھے کپ پی آر این بان جوڑے پی آر این بہت لکھے. بلا طریقہ آلٹ ہم چکل پریس کو 255 بہت لکھے دین دا شیزو نہ بہت لکھے اگر نروس تب دا کاپی کم دلتا پیسٹ کو دا بہت لکھے. دا بلا طریقہ وا یا دا سم تاسو کولے شئی
اول بسک چلو کئی دا سا کاپی کوم بیرتا کاپی اول بدا پریس کئی صحیح شوا اے اول بٹا ہے دا بورتو لکئی مثلا اول بس چلو کہ دا سیزون بورتو لکئی بیا اغن روز تا دین ٹائپ یا پریس صحیح شے آلٹ پلس صفر یو سلوش پیتو دا بورتو لکئی یا امداز بیا لکم بیا لکم پریس آلٹ پلس دو سوا پینز پندوس او انٹر ولتا مرتو لکے انٹر ولتا مرتو لکے انٹر صحیح شوا دا دې سلور طریقو باندې مونږ کولای شو سلور طریقې نه لګم ډېرې زیاتې طریقې دي خدا سلور طریقې ما تاسو ته هغه عام طریقې کارو کړې چې ډېرې مهمې وي لکه ګوره رائټ کلیک نیو ته چکل لاړې فولډر ته واغستو اول خو یا خو بداو کې چې آلټ بونی سي 255 بولی کې یا آلټ یو سل شپې ته صفر یو سل شپې ته بولی کې هغه نورسته به نوم ورته ورکې مثلا کان یا داسې کار به وکې داسې بیرته رینیم کوم کان به ولیکې وروسته به ته دا کار وکې آلٹ صفر یو سل شپې ته یا آلټ دو سوا پنځه پنځوس سینٹر کلک یو شی دی فرق نه کوي دا بل تخنیکو صحیح شو ډېر مهم سوال وګوره ځکه زیاتره ځایونو کې تاسو چې کار کوئ دا کار امکان نه دی ایم پاسیبل دی مګم دا یو دو فرمولو چې ما تاسو ته کار کوو په دې باندې دا پاسیبل کیږي صحیح شوه دا تاسو ته بل تخنیک چې ما کار وکړو بل ریکارډ کې ځکه دا یو دانه از د کول ډېر مهم کار دی دا به یو زده کوئ او زه به همداسې ورو ورو یو تاسو ته بل کار کوم.